افغان ولسمشر محمد اشرف غنی تیر ورځ وویل چې له طالبانو یې د تسلیمۍ لیک نه دی غوښتی، بلکې طالبان یې مذاکرې ته بللي دي. ولسمشر غنی چې په ارکې یوې غونډې ته وینا کوله وویل چې وژنې بنسټونه له منځه وړي. هغه وروستیو بریدونو ته په اشارې وویل چې ولې دا بریدونه کېږي او د څه لپاره. تاوتریخوالی د یو بل د منلو لار نه ده. په کوم دلیل کله چې مذاکره څو ورځې یا څو اونۍ وروسته پیلیږي، نو بیا ولې بېګناه افراد که په ما حمله کوي حق لري؟ د ولسمشر غنی د دې خبرو په غبرګون کې یو شمېر سیاسي څېړونکي بیا وایي چې طالبان د سولې د خبرو تر څنګ جنګ هم ورسره مواسي په مخ وړي. سید خالد سادات وایي د طالبانو نظامي کمیسیون په جګړې مطلق باور لري. دا باید ومنو چې د طالبانو په لیکو کې یو خصوصا نظامي قمندانانو کې داسې خلک شته چې هغوی د افغانستان د سولې مذاکراتو لړۍ سره هغوی موافقه نه دي، بالاخره خپله جګړې بنا عقیده لري. دویمه خبره دا ده، تاسو وګورئ چې طالبان په سوله کې او جګړه کې دواړو کې خپل امتیازات ګوري. که د سولې خبرې څومره مخته ځي، دوی په هماغه اندازه باندې جګړه کوي که تر څو په دواړو اړخونو کې امتیاز ترلاسه کاندي. ځینې پخواني طالب چارواکي بیا وایي چې جګړه دواړو لورو زیاته توده کړې ده. سولې په وخت کې باید په جنګ کې نرمي راشي. جنګ یو اندازه آرام سي و چې سولې ته خلک فارغ شي. بلور ته د افغانستان د پخلاین لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیزاد په خپل تازه ټویټ کې ویلي چې د یو بل ماموریت ته پیلول لپاره تیاری نیسي، په دې هیله چې پرمختګ وکړي. اجرائیه ریاست بیا وایي چې د زلمی خلیزاد د سولې د هڅو تر شا دي. د افغانستان د سولې په اړه د ډاکټر صاحب زلمی خلیزاد هڅي اغیزمن یو مهم دی. نوې هوډې هم د یا نوې پروګرام هم د هماغو هڅو پایله ده چې د افغانستان د سولې لپاره پې معمور شوی دی. تمه مو دا ده چې دا هڅې لومړی په افغانستان کې د رسمي مذاکراتو د پایل د یو اوربان د تامین او بیا په افغانستان کې د سولې او ثبات ته د رسیدو پیلامه شي. که څه هم ولسمشر غنی په نږدې راتلونکي کې د مذاکرې د پیل خبره کوي، خو بل لور ته ځینې په دې باوري دي چې ښایي دا مذاکره هماغه د زلمی خلیلزاد وي، نه له افغان حکومت سره د مخامخ خبرو. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.